علیکم امید لرم چې تاسو ټول وخې او نن زموږ کلاس ته د سټروک په اړه کې نو راځي چې موږ وګورو چې سټروک څه ته وایي صحیح شو پهل موږ سره سټروک کې دی تاسو کته شي چې دا یو موږ سره دا شیپس ما مخکې نه ډرا کړی دي سانتیا د پار چې ټایم موږ سره بچت شي نو دې کې تاسو کته شي چې موږ سره دا شیپ دی دی کې وګورئ دا یو سیمپل شیپ ما ډرا کړی دی داسې صحیح ده هغې کې وګورئ فل اینڈ سٹروک ہم ورته لیکلی دي نو مطلب کلر دواړو موږ اغستې دي دا چې کم انر سایډ دی دې ته فل وي او چې کم بهر سایډ دی هغې ته سٹروک وي دا تاسو ته ما اول ویډیو کې ویلو بل بیا موږ سره دی فل اونلی فل اونلی فل کې وګورئ فل موږ سره خو بلیک کلر اغستې دی او چې دا کم موږ سره سٹروک دی نو سٹروک موږ سره نن دی صحیح شو نو دا موږ سره اونلی فل دی بل موږ سره دی اونلی سٹروک اونلی سٹروک کې تاسو کتلی شئ چې موږ سره سٹروک شته دی خو چې کوم فل دی هغه موږ سره نن دی صحیح ده ګوره اوس که موږ دا نیسو دا فل والا یا دغه فل اینډ سٹروک والا دی دا خو موږ موو کولی شو خپل دی نه صحیح ده خو موږ که دا سٹروک والا کوو نو سٹروک والا وګوره که موږ دې دې نه دا نیسو نو هغه نه ډرای کیږي موو کیږي نه دا موږ څنګه کوو دا به موږ دې سایډ نه ونیسو دې نه پس داسې ډرای کیږي موږ سره صحیح ده دا شو موږ سره درې د سټروک فارم ټایپ چې کوم وو ایزیلی دومره ګران نه دي بیا ورپسې دلته راشي دا سټروک سینټر چې کوم دی د سټروک پراپرټی به موږ چرته ګورو ګوره موږ به راشو ونډوز ته ونډوز کې دلته تاسو کتلی شئ سټروک سټروک راغو دلته صحیح شو یا دلته تاسو کتلی شئ دلته موږ سره وي په دې چې څنګه کلیک کوو دلته موږ سره وګورئ نور صرف ویټ شو کیږي نور څه نه شو کیږي نو موږ به په دې تری لاین باندې کلیک کوو دلته او دلته تاسو کتلی شئ شو آپشن چې شو آپشن وو دلته موږ سره راشي یا موږ دلته هم کتلی شو دا تاسو کتلی شئ سټروک آپشن کې نو موږ به داسې وکړو دا آپشن به دلته دا مینیو به روباسو دا پینل او دې کې به موږ اسانتیا دپاره ځان ته لږ ایزي کیږو دلته ښه موږ سره دا آپشن دی سټروک سینټر سټروک سینټر موږ سره څه مطلب ګوره دې سټروک سینټر مطلب دا دی چې سینټر طرف ته به د دې چې کم دا انر سایډ سټروک دی دا به هم راځي او دا بهر والا چې دی دا به هم زیاتیږي مطلب ګورئ دې کې موږ سره کم یو دی الاین سټروک کې وګورئ الاین سټروک ټو سینټر دا موږ سره سلیکټ دی بای موږ دې شیپ کې ګوره اوس د دې مطلب څه دی که راشو موږ دې ویټ ته دلته موږ لږ لږ زیاتو نو ګورئ تاسو چې سټروک موږ ته سینټر طرف ته زیاتیږي او سینټر طرف نه موږ ته بهر طرف ته چې کوم وي هغه هم زیاتیږي خو د سینټر سایډ نه چې کوم دی صحیح ده که کم وي او که زیاته وي نو موږ سره د سینټر باندې ډیپینډ کوي دا ټول بیا موږ سره دی بل سټروک ان سایډ سټروک ان سایډ ته ګورئ موږ سره به دی شیپ کې وګوره کم یو آپشن سلیکټ دی الاین سټروک ټو ان سایډ د دې څه مطلب دی د دې به صرف راځي موږ سره دننه طرف ته که زیاتیږي او کمیږي نو دننه طرف ته به کیږي صحیح شو نیم نیم ظاهر ده موږ سره او د سټروک آؤټ سایډ د آؤټ سایډ مطلب دی چې دی به چې کم سټروک دی دا به زیاتیږي یا کمیږي د سره طرفه بهر طرف ته وګورئ نو تاسو کتلی شئ چې موږ سره د دې درې واړو شیپونو سایزونه فرق دی نور دا ډراکړي ما یو دي خو صرف دی آپشنس د وجې شیپ سایزونه چې کوم دی هغه لږ فرق راځي هغه څنګه ګوره چې دې کې موږ سره آؤټ سایډ ته راغو سینټر طرف ته چې کوم دی نو زیاتیږي غټیږي نو خامخا په دې شیپ باندې به فرق پروځي دلته چې کوم دی ان سایډ ته چې شي نو خامخا نور شیپ خو دغه دی خو سټروک پکې ان سایډ ته راغو نو موږ سره شیپ فورډ کې کو د دې آؤټ سایډ ته شو نو شیپ غټ شي ورسره صحیح ده داسې بل آپشن دی موږ سره کم یو شیپ کې میټر جوائن راؤنڈ جوائن او بیول جوائن نو میټر جوائن څه ته وایي هغه موږ چې کوم بای ډیفالټ موږ سره شیپ راځي چې سایډونه بالکل سره غوټه وي او شانتي صحیح صحیح شو دا موږ سره کمی ودی میټر جوین بل ور سره کمی ودی راوند راوند کې تاسو کتلی شئ دا سایډونه وګوره د دې میټر او راوند کې څه فرق دی د دې سایډونه بالکل سیده دي او د دې چې دی لږ شانتي راوند شوی دي صحیح ده موږ سره وګوره میټر چې موږ سلیکټ کو نو موږ سره کوم آپشن دی کارنر ته وګوره میټر جوائن والا سلیکټ شوی او چې دی راؤنڈ کې موږ دلته سلیکټ کو نو ګورې موږ سره دلته راؤنڈ شیپ دی پکاري کې دا موږ اصل کې دا شیپ موږ ډایرکټ هم دلته ډرا کولای شو دا راؤنڈ چې کوم دی خو بیا هم د چا سره ریکوایرمنټ سي کنه چې هغه موږ لږ لږ سایډونه ول داسې کو یا موږ داسې هم کولای شو ګورې تاسو دی ریکټینګل کې دا موږ لږ لږ شانتي داسې کو صحیح ده هغه بیا تاسو خپل یوز پسې چې څنګه یوز کوئ خو دې صرف درته پراپرټیز هم چې څنګه کار کوي بیا موږ سره دا شو راؤنڈ بیول کې ګورئ
د بیول کې چې مونږه وګوري تاسو دا آپشن سلیکټ شو، خو بیول کې وګوري دا راوند کې فل راوندو بیول کې وګوري لګ داسې کټ پکې راغلی دی، صحیح ده. نو د دا دې داسې څه یوز خو یې ماته خاص نه ښکاري، خو باقي بیا هم د چا یوز کې راځي نو هغې یوز کولی شي، صحیح ده. بل دی مونږ سره ډیش او ډاټډ لاینز دي، نو ګورئ زه یو شیپ ډرا کوم، ډرا مې کو، صحیح ده. خو دلته دا آپشن تاسو کتلی شي سمپل ما ډرا کړو، نو هغه مونږ سره داسې شیپ دی که زه چېرته ډاټډ یا ډیش غواړم نو هغه به څه کوم، په ډیش لاین چې کلیک کړم نو مونږ سره سره شي ډیش. بیا ګوره ډیش کې مونږ سره څه وایي چې ګیپ څومره ورکې، زه وایم چې یو ګیپ ورکو، او ډیش څومره غواړي، زه وایم چې دوه ډیش غواړم. نو ګورئ یو ګیپ او فایف ډیش دي، نو یو دوه درې څلور پنځه، وګورئ پنځه ډیش دي مونږ سره. دا خو د ډیش بل ور پسې دی مونږ سره دا ډاټډ والا، ډاټډ لاین والا. نو ډاټډ لاین کې ګورئ ما یو شیپ ډرا کو، زه غواړم چې ډاټډ کړم، نو ګوره دا ریموو دا ریموو ډاټډ کې مونږ سره. که زه غواړم چې دا تھری پوینټي ویټ چې کم دی، نو تاسو وګورئ دلته مونږ سره دا ډیشز شو کیږي. نو دا دې لپاره ضروری ده چې مونږ دلته کم ویټ اخیستی وي، دا ډیشز به مونږ ما غومرالو. نو دلته به زه سو والم چې تھری سینګه والم، نو هغه مونږ سره بای ډیفالټ چې کم دی ډاټډ شو کیږي، صحیح شو. یو بل خبره که مونږ غواړو چې ډاټډ ګورئ د ډیشز کې یا ډاټډ کې ګورئ، دا مونږ سره اوس شروع شوی داسې دی چې دلته اینډ شوی په دیو دی نه سټارټ شوی دی، نو تا آپشن پکې دی، صحیح ده. که زه دا آپشن سلیکټ کړم نو نیم به مطلب په سینټر نه به شروع کیږي، نیم به دې سایډ دی او نیم به داسې لاندې، صحیح ده. نو دا پکې آپشن دي. بیا ورپسې دی مونږ سره اوپن پاتھ چې کم دي، که نه مونږ سره سنگل لاینز چې کم دي، نو هغې کې ګورې د هغې پراپرټیز ګورو. مونږ ګوره دا یو سنگل لاین داسې ډرا کو، تاسو کتلی شئ دې کې کم آپشن سلیکټ دی بټ کیپ والا، او دا یو لاینس چې ما ډرا کړی دي ګوري تاسو، دا یو ما سلیکټ کوو. نو دې کې وګوره مونږ سره کم یو دی بټ کیپ والا سلیکټ دی پکې، بټ کیپ کم نارمل وی کنه، مطلب چې سنگا اینڈ سره د دې لاین ختمیږي، اوس زه پوهیږم چې سنگا اینڈ سره لاین ختمیږي. د دې ګوره دې دویم تر شوم کنه، دا دویم چې کم دی د دې راوند کیپ دی. نو وګورئ لاینونه مونږ سره چې کم وګورئ تاسو کنه، د تاسو ته یو رولر په تھرو باندې شو کم چې ګورئ لاینز د دې وګوره، د دې اینډ زی چې کم دی همدا دی، او د دې چې دی اینډ زی هغه مونږ سره همدا دی. خو د دې سر د سرونه چې کم دی یا سایډس چې کم دی دا مونږ سره څه دي، د دې سرونه سایډس چې کم دی مونږ سره دا مونږ سره دی راوند، خو هغه ایکسٹرا زیور سره لږ گیر کړی دی کنه. مطلب بٹ کیپ مطلب دا دی چې بس سر او اینڈ چې کم دی هغه دواړه مونږ سره په یو ځای کې، او د دې مطلب د دې راوند دا دی چې اینڈ سره نفس دی د دې داسې راوند شیپ جوړیږي. او بل ورپسې چې کم یو دی دا تھرډ نمبر، نو تھرډ نمبر کې وګورئ تاسو بل دی مونږ سره پروجیکټنګ کیپ، پروجیکټنګ چې کم یو دی پروجیکټنګ مونږ سره هم د دې راوند په شان تیز دی، د دې راوند کیپ په شان تیز دی، خو دې مونږ سره اینٹ کی راؤنڈ شیپ نہ جوڑے مونگ سر ہم سٹریٹ جوڑ کی، مطلب کٹ شانتی جوڑی، ہو ایکسٹرا سائز نور شیپ نہ سائز دا ٹول ہم یہ عمری شیپ ہم آگا عمری خو لگ ور سر دی ایکسٹرا ایڈ کئی، صحیح. بل دے مونگ سر ایرو ہیڈس چکم دی، صحیح رہا. زوست تر تدار رہا کم مونگ یہ سیدھا لائن واغستو، صحیح رہا. زغوارا ما چی زما دی سائٹ تا ایرو پکار دے یا دی بل سائٹ تا ایرو پکار دے، نو گورا دائی چکم دے دائی فرسٹ پوائنٹ دے، او دا یو چې کم دی دا سیکنډ پوینټس دی، صحیح شو. یا زه غواړم چې دا زه الټه کم، نو دا آپشن دی پکې که دې سایډ نه دې سایډ ته کول غواړم دا شی دی، یا مختلف دي که نه، که زه د دې ایرو شیپ داسې کول غواړم یا داسې کول غواړم، نو تاسو مختلف کولی شئ پکې. بیا مونږ سره دی دا سکیل، سکیل ته ګورئ د دې لاین نه د دې ایرو چې کم دا اینډ او فرنٹ دی د دې سایز چینج کولو دپاره، صحیح شو. دا سکیل دا مونږ دلته لاک دی، نو که انلاک یې کړو نو بیا مونږ دا یو کولی شو دا بل ور سره ځان ځان له کولی شو، خو دا ښه خبر ده چې تاسو دواړه لاک کوي نو بیا کوو. دې لاین آپشن ته ګورئ ښه، په دې ایرو کې دوست تاسو پوهیو چې دا لاین اینڈ دلته دی مونږ سره ښکاري تاسو ته دا لاین اینڈ. زه غواړم چې دا ایرو دې دې پورې ورسي، د دې دا سایډ دې دې نه سټارټ شي، صحیح ده. نو ګورئ دې لاین ته، خیال دی دا لاین چې مونږ څنګه ووهو، نو د دې
لاين ان نپس دا چې کوم دا چې مونږ ورته د دې نپس شي ګوره دا مونږ سره سایز کې فرق راشي کنه نو د دې الاین مقصد دا دی بل ګوره مونږ سره دا آپشن دی پکې دیکھ مونږ سره بای ډیفالت یونیفارم سلیکټي مطلب لاین چې کوم دی سیده دی که زه غواړم چې د دې لاین شیپ دې مونږ سره داسې شي یا داسې شي ګوره یو سیټ ته ډبل دی بل سیټ ته داسې وړوکی شوی دی صحیح ده نو دلته وګورئ دا آپشن پکې دی فلپ الونګ نو چې دا زه څنګه وام دی دې یو سیټ ته ګوري دا به دې خوا شي دا به دې خوا شي مطلب روټیټ به شي میرر خیال هم دی دا به داسې شي یونیفارم کې دا آپشن نشته ځکه یونیفارم ټول هم یو شان دي که نه صحیح شو داسې دا آپشن دی دا ټول آپشن دی دې کې وګوره که دا راؤنډ مونږ واغستو نو دې کې بیا مونږ سره داسې ورټیکلی هورزنټلی دا دواړه آپشن مونږ سره پکې راغله صحیح ده دا مونږ سره د سټروک حوالې سره کلاس امید دی چې تاسو په دې سټروک باندې پوه شوي یئ د دې یوز به انشاءالله مونږ نیکسټ کلاس کې وایو نو امید دی چې تاسو په دې کلاس باندې پوه شوي یئ او که چاته څه مسئله وي نو کمنټ کې تاسو کولی شئ او تر اوسه پورې که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ خپل رشتہ دارانو ته فرینډس ته چې څوک هم وي هغوی ته کور واړي په پښتو کې نو هغوی ته وایي چې راشي کلاسز جوائن کړي مونږ سره نو انشاءالله ملاویږو به نیکسټ کلاس کې تر هغې پورې د خپل ځان خیال ساتئ د الله په امان.